خو دا یو جرم دی سرګر صاحب که نجیب امر خبر سي دواړو ته به سزا ورکړي. مسؤلیت زما په غاړه واچوه. ورته ووایه زه یې وګواښله، ووایه په سر یې راته وسله ونیوله. هر څه چې وایي ووایه. ما خو به تباه کې سرګر صاحب. هغه څوک یې تښتوله چې ورسره مینه لرم. تا چا سره مینه نه ده کړې؟ زه په دې موضوع کې لږ بدمرغه یم سرګر صاحب. زه نه یم د نړۍ تر ټولو ښکلې او ښه زړه لرونکې ښځې سره واده کوم. سمه ده لږ څه غوسه ناکه ده، کله کله لیونتوب هم کوي، خو د هغې ژغورلو لپاره ستا مرستې ته اړتیا لرم. عاطفه په خبره پوه شوې؟ څه وکړم نو اوس خو دا کار سوی، زه هم در سره یم ورور جانه. زمری عاطفه هله نو کار دې وکړه. خیرات دی دی وخت کې دلته څه کوئ؟ عاطفه هیڅ امر صاحب، ممدو سرګر وغوښتل ویډیوګانې وګوري. هله ممدوحه راځه چې لاړ شو، غونډه به اوس پیل شي. سمه ده درغلم امر صاحب. له مانه خو به کوم پټکار نه کوئ؟ نه امر صاحب دا څنګه خبره ده، ورځه چې ځو. ښه وخت شپه امر صاحب، ښه شپه. وبخئ نجیب دلته دی؟ همدلته دی ورېندارې. مننه هیله کوم تاسې ته ښه وخت. ژوندی اوسئ ورېندارې. د امنیتي کمرونه څه پیدا نه شول؟ وروستی ځل په مسلک سیمه کې لیدل شوی، له هغه وروسته کومه نښه نشته. د هغې سیمې ډلې لټوي. خدای پوهېږي رانه به څه حالت کې وي. نجیبه خیرت دی ښځې دلته څه کوې؟ رانه کوم خبر شته؟ ډېره اندېښمنه یم. تر اوسه نشته هندي خورې، موږ یې هم لټوو. هی الله چا درته زنګ نه دی وهلی؟ که زنګ یې وهلی وای نو دلته په تمه کېدو. تا ولې ماشومان پرېښودل او دلته راغلی؟ فکر مې کار ونه که، زنګ مې ووهو ځواب یې رانه که. څه وکړم نو زه هم بیا دلته راغلم. ژوندی اوسې هندي خورې، که څه مو پیدا کړل زه درته خبر درکوم. چا تختولې ده؟ الله الله ښځې یوه ډله به درکم، دا پېښه ته وڅېړه. ولې غوسه کېږي نجیبه؟ خپلې خور لپاره اندېښنه هم ونه کړم. لاړه شه کور کې اندېښنه وکړه، هسې نن په موږ دلته کار ډېر دی. او هو تا هغه ناروغه هلک ولې کور کې یوازې پرېښی؟ هغه اوس ښه دی او نوربانو هم ورسره ده. هله ته کور ته لاړه شه، که کوم څه و بیا خبر درکوم. نجیبه خیر دی هغه جلی زر پیدا کړئ چې کوم څه پرې ونی شي، هیله کوم. سمه ده سمه ده، تا سره ژمنه کوم هغه پیدا کوم. هله نو توبه مال هم خلاص شو. حالا نو جواب ورکه، پیکاسا جواب ورکه. آه رزیله زبا در سره هرومرو گورم. لږ څه نورم وزغمه اوراله، لږ څه نورم. له هغه ځایه دې وباسم، ډېر لرې ځای کې به ارامه ژوند ولري، ارامه او مړ ژوند. ځواب ورکه، پوهېږم له قصده ځواب نه راکوې. رزیل زه خرڅ کړی یم، یوازې یې پرېښودم. اوس څه وکړم چېرته لاړ شم؟ څه ته ګورې؟ ته څه ته ګورې؟ داسې مه ګوره، ښکلې سترګې به دې درنه وباسم. وادې اورېدل؟ زما خبره دې واورېده؟ بل ځل دې ونه وینم چې ماته داسې وګورې، غږ دې ونه باسې. هله ښځې هله لاړه شه. نجیبه وګوره د هغې واده هم نږدې دی، یو کار وکړئ او رانه پیدا کړئ. ښځې ومې ویل ژمنه ده، پیدا کوم انشاءالله، ژمنه ده. هله نو کور ته لاړه شه. ښه شپه خورې. ښه شپه، د خدای په امان. ورځه.
مهرباني ښاغلی ژوندی اوسئ. په خیر راغلی مشاور صاحب. ژوندی اوسئ نجیب امره. مهرباني راځئ. راځئ دا ځای دی تاسو دا ځای وکیند دی تاسو هم کلنګاو بیل راوړی حاله بیړه وکړئ. دوی څه کوي ثابته؟ ته شزمکه دا موټرونه زما فکر ته یوازې یوه خبره راځي. حاله پایلې کوي بیړه وکړئ زرکه پای هرومرو څه خخوي زرکه پای خیری زما پان کوم څه ښه کړي اوس یې راباسي. ښه څه ته پته مې راځي چې ورشو هلینو دای خو به نشه نه وي. دای پوهیږي چې موږ باید سامې ژوندی ونیسو که نه داسې غواړي ځان ته کړه ښکاره کړي. خپل ځای کې د کښېنه څه وشول تاسې وډار شوئ که نه؟ خیری بیړه وکړئ زرکه پای ملګرو موږ داسې اداره لرو چې د حکومت لخوا راکول شوې قانوني دندې سرته رسوو. دا خبره هیڅکله هیره نه کوي. دا خبرې تل په یاد ولرئ ملګرو. ترک پولیس باید ډیر پیاوړي اوسي خو هیڅکله هم باید خپل شخصي احساسات دندې سره ګډ نه کړي. زه غواړم دا ووایم د مخکې له وخته زوال سازمان چې موږ ورسره تل له حقوقي لارې مبارزه کوو همدارنګه څنګه چې تاسې پوهیږئ د روانې جګړې په برخه کې ډېر تکړه او متخصص کسان لري. دا چې د پولیس اداره سیاسي شوي نو اوس یوازې د سیاسي موخو لپاره خلک نیول کیږي. د دولت نامشروع غوښتنې هم منل کیږي. هغوی خلکو ته دا خبرې کوي. ګورئ ملګرو موږ د دولت پولیس یو. د ترکیې جمهوریت څارندوالان او قاضیان نیولو لپاره امر راکوي. موږ یې په خپله پلي کوو. په داسې حالت کې هر څوک چې دلته راځي په خپل چلند سره یې داسې په ډاګه کوي چې د ترکیې پولیس څوک دي. داسې به هغه خلک چې دا خبرې کوي کله چې له دې ځای نه ووځي په خپلو خبرو به وشرمېږي. مشاور صاحب د هېواد کې په رښتیا هم ډېر داسې کسان ژوند کوي د هغوی له ډلې ځینې په شاک کې دي. هغه کسانو مو اظهارات واخیستل چې هېڅوک هم ورته لاسرسی نه لري. څوک چې باید حسابي ورکړي د هغوی د حسابي ځای موږ نه یو. که هغوی دومره پیاوړي دي نو د ترکیې عدالت ته د خپله حسابي ورکړي. خو د مخکې له وخته زوال د هر کار په وړاندې ډېر هوښیار اوسئ. هغوی باید د خپلو جګړو لپاره له موږ نه کار وانخلي. هغوی څو ځلې خپل کسان وژلي او پړه یې په پولیسو اچولې ده. په دې خو تاسو ډېر ښه پوهیږئ. په دې کار کې ډېر پام کوئ ملګرو. رښتیا وایه مشاور صاحب غلط کار هغوی کوي خو هر ځل یې پړه په موږ اچوي او موږ ملامتوي. ډاډه اوسئ چې اوس له نورو وختونو نه ډېر پام ساتو مشاور صاحب. زموږ ځواک په حقوقو کې دی. د حقوقو په ځواک سره حرکت کوو. ثابته د پوی راز د وسلو کلی هم د دې وسلو په مقابل کې هیڅ هم نه دی. وای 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 د کوم لوی کار پلان لري ښکاره ده. دا نور کسان به څوک وي؟ نن شپه پوره 9 بجې کار باید ختم شي. سمه ده وروره حاله نو ورځئ ډېر پام کوه. سمه ده.
هغوی لاړل ښه نو اوس څه کوو صمیم یوازې پاتې شو شپه هم تیاره ده کومه بالا یې په سر را نشي والله رښتیا دې وویل ثابته بیچاره به یوازې ډېر وډار شي ښه نو موږ به هم هغه خپل ځان سره بوزو که څنګه ښه خبره ده والله چې ډېر خوند به وکړي نن ډېرې خبرې کوې خیري زما خو یم غوږونه را وخوړه رښتیا چې ډېرې خبرې دې وکړې ښه سمه ده نورې خبرې نه کوم موږ سمې نیسو خیري هله راځئ راځئ زه ځکه تر دې ځای راغلی یم چې ووایم تل په تاسو باندې باور لرم ملګرو یوازینۍ هیله مې دا ده چې ډېر پام کوئ تاسو ټول ته ښه وخت ملګرو ژوندی اوسې ښاغلیه له رانانه تر اوسه کوم خبر نشته نشته سرانوار صاحب خواشي نه یم نشته عاقف څنګه هغه هم هر ځای کې لټوو ښکاره نه ده چې تښتېدلی او که چا تښتولی کیدای شي د بېګنایي ثابتولو لپاره تښتېدلی وي که داسې هم وي کار یې غلط دی ځان ته یو بل جنجال هم جوړ کړ همداسې نه ده ممدوحه نه پوهېږم امر صاحب کله کله د انسان لاس او پښې تړل کېږي مور د وږي له حالته څه خبر دی ښه داسې ده لږ ور نږدې شه دروازه وټکوه چې کور کې څوک شته که نه ښه نو که پوښتنه وکړي چې څوک یې بیا میلمه خو د خدای دوست وي میلمه پالنه خو به یې زده وي ښه ده څه خبره ده څه کوئ ها فکر کوم پوه نه شوم ښه نو یو ډکه بله هم ورکړم او هو که ستا خوښه وي زما هم خوښه ده لیونی شوي که څنګه الله الله یو ځل یې بیا ور وټکوه سمه ده ستا چې خوښه وي زما هم خوښه ده ویې ټکوه خو وروره زما خوښه نه ده خیري غلی شه غلی شه نو غلی شه که نه خیري هله نو زه به تاسې سره ګورم څه خبره ده تاسې لیوني شوي که څنګه ها اجل پسې مو خفه شوي یئ تږي شوي یو کومه پیاله اوبه نه لرې عاقفه ته له کومه را پیدا شوې تو خو باید زندان کې وای خو ته هم باید په قبر کې وای که نه پکار یې سمې مړ مې پکار نه یې منډه شته ودرېږه بیا به ستړي شو راځه سمې ژمنه کوم ډېر دې نه وهو وګوره نور نو موږ مه ستړي کوه نن شپه به هم لوی تاریخ ولیکو ملګرو او د لوی انجمن سره به خپل اعتبار بیرته لاسته راوړو که هغوی لوی انجمن وي تاسې هم لوی پیساګور یئ هیله کوم تاسې هم د هیچا په وړاندې مجبور نه یئ چې خپل باور او اعتبار لاسته راوړئ تاسې د هېواد کې لومړی شمېره کس یئ چې د لوی انجمن د پلانونو تمثیل کوئ او لومړی شمېره یئ د هوښیارۍ په څیر دی په ځان باور ته هم باید آفرین ووایم خو
د وروستي طوفانونو زه هم ډار کړی یم که امینیکا هغه ډله چې موږ سره یې موخه یوه ده هغه په سر کومه ضربه چې لیدلې ده هغې ضربې ته هېڅ نه یې ډار کړی ښاغلیه کایا مینیک د هایمینا په زندان کې تجربه لري خو یو کس چې زما په څېر خپل ټول عمر په علم پوهنتون او روغتون کې تېر کړی وي او یا هم ستاسې په څېر یې رهبري کړې وي داسې کسان 40 ساعته هم په زندان کې نشي تېرولی کیدای شي زما دا خبرې ستاسې خوښې نشي خو غواړم یوه نوې څېړنه تاسې سره شریکه کړم زموږ مقابل ځواک چې کلونه کیږي غواړو له منځه یې ویسو د فیر ډوله ډلو په جوړولو سره د دولت په نیولو توران کړل خو ومو کتل چې موږ د فیر ډوله ډلو جوړولو په خبرو سره په رښتیا هم داسې ډلې جوړې شوې او زموږ له منځ هم ځینې خلک له هغو ډلو سره یو ځای شول ما له دې خبرو دا معنا واخیسته ښه به وي چې نور د فیر ډوله ډلو نوم هیڅ وانخلو ښاغلو ځکه چې زموږ په سر یې د بدبختۍ او لعنت سیوری خور کړی دی د دې لعنت له امله ده چې زموږ هره خبره لومړی په موږ بد اغېزه کوي او همدارنګه موږ ته زیان رسوي او پلانونه مو له منځه وړي وروسته بیا که ګټه هم ورسوي نو ډېره به نه وي ښاغلیه زه غواړم ووایم چې د چړې په څېر راتاویږي او زموږ غوښه پرې کوي زه په داسې شیانو او خبرو باور نه کوم خو ستا په څېر هوښیار کس چې دا خبرې کوي نو یو ځل باید پې فکر وشي په رښتیا زموږ له منځه د فی ډلو خواته د کسانو تګ یو جالبه تصادف دی د هر څه سربیره نن شپه موږ یو تاریخ لیکو اقتصاد به تباه شي بهرنۍ چارې به تباه او برباد شي کورنۍ چارې کې به هم ګډوډي رامنځته شي هغه ترکیه چې دوی ویلې ډېر زر به پرمختګ وکړي هغه ترکیه به د خاورو لاندې شي او تاسې ته به دا کار ډېره زیاته ګټه ورسوي ښاغلیه بیا به یې وګورئ یو ځل دا بدمرغي زموږ له سره لرې شي بیا به تاسې لومړی انجمن هم بیرته له سره تنظیم کړئ هغه وخت به تاسې په خپله د لوی انجمن مشري په لاس کې واخلئ خیرات دی سوها ته ولې دومره خفه یې ها لور مې تښتول شوې لور دې تښتول شوې هو ډېر وخت کېږي چې یو بل نه وینو خو لږ څه مخکې خبر شوم زه هم راغلی یم چې له تاسې نه مرسته وغواړم ښاغلیه ستا لور زموږ د لور په څېر ده سوها خو زه هیڅ معلومات نه لرم نو ته ولې دلته راغلی ستا راتلونکی زوم خو پولیس دی که نه لاړ شه هغه له غاړې ونیسه ورته ووایه چې لور مې چېرته ده لور خو دې له تا نه جلا کړه هله نو اوس دې درته پیدا کړي ورسره حسابي وکړه حسابي ته د دولت یو لوی څارنوال یې پوه نه شوم فکر مې وکړه کېدای شي پیکاس به هغه کس پېژني چې زما لور یې تښتولې ده پیکاس به څه پوهېږي وروره د پولیسو کار څه دی که څنګه سمه ده زه به یو ځل پولیسو ته هم ورشم که تاسې کوم معلومات لاسته راوړل بیا ماته خبر راکئ ښاغلیه سمه ده ښه نو په اجازه م د خدای په امان په خیر لاړ شي پولیسو نن د هغه برید کوونکو څېره په ډاګه کړه چې د علویانو په ناسته کې یې برید کړی و کوم برید کوونکی چې د پیښې له ځایه تښتېدلی دی ارول بالتاجي نومیږي قدرمنو لیدونکو همد بریدګر د رانا توپال په نوم خبریاله هم برمته نیولې ده تر اوسه له هغې نه کوم خبر لاسته نه دی راغلی زه خو لاړم تباه شوم خدایه زه اوس څه وکړم تازه او مهم خبرونه هم شته خو له لا ډېره مې وروسته پیکاسه زه دې تباه کړم
پوهېږي دا جاپانیان مې ولې خوښېږي؟ ځکه چې باعزته رښتیني او صادقه کسان دي ښاغلیه. وګوره دا خبره هم ده، خو زما ځکه خوښېږي چې د کار خلک دي. یعنې ورته وګوره، کب هم پرته له پخېدو خوري. که موږ وغواړو کب وخورو، لومړی باید کبان پاک کړو، بیا یې 2 ساعته سره کړو. اوف، هرې خواته به بد بوی وي. دا کمقل هم زما سر ته بلا جوړ شوی. بالې ولې زما زنګ ته ځواب نه ورکوې؟ تا خو ویل ما له دې ځایه باسې، ودې ویل ژغورم دې. تلویزیون کې هره شېبه زما نوم اخیستل کېږي. تباه شوم، زه خو ختم شوم. د اندېښنې وړ خبره نه ده رولا. زه هم په تمه یم چې موضوع لږ څه سړه شي. پولیس موږ هم څاري. ما ته غوږ شه، زه جدي یم. یا ما له دې ځایه وژغوره یا هم پولیسو ته ورځم او ورته وایم د کار امر پیکاس را کړی و، هر څه ورته وایم. زما په خبره پوه شوې؟ سمه ده زمریا، ارامه اوسه، ارامه اوسه. دا راته ووایه چې څه غواړې، ستونزه به دې حل کړم. یو موټر، بله پیژند پاڼه پیسې. هو، مال مې هم خلاص شوی، هغه ته هم اړتیا لرم. سمه ده، دا کار خو ډېر اسانه دی. زه هم دا اوس خپل کسان درلېږم. تا به یوې کښتۍ ته ورسوي، پته دې راکړه. هر څه ته چې اړتیا لري دوی به یې درته راوړي. بیړه وکړه قانونه، هر څه به پولیسو ته ووایم. هله نو پته دې ووایه سړی، هله. سمه ده، همدا اوس دوی حرکت کوي. ته همالته په تمه شه. نیم ساعت یا 1 ساعت وروسته به در ورسیږي. یو کس در سره واخله. ارول د بلګراد ځنګل منځ کې یو کور کې دی، زر هلته ورشئ. ما ته وګوره، ته خو د بلګراد ځنګل کې بلد یې که نه؟ بلد یم ښاغلیه، بلد یم. سمه ده هلنو. دا کارم وسو. اور علاوه هغه خبریاله جلۍ دواړه ووژنئ، ښخ یې کړئ. سمه ده ښاغلیه. یوه شېبه صبر وکړه. مهرباني وکئ. خوله دې خلاصه که زما رهیا. هله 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 خلاصه که. اوپا څنګه خوند کوي که نه؟ خوند کوي، خوند کوي. سالم خواړه هم دي. هله نو لاړ شه. خواشینه یم ممدوحه. له دې اسنادو نه کاپیانې واخله، بیا یې زما کوټې ته راوړه. سمه ده؟ سمه ده، امر مو پر ځای کېږي. ورځه. په خیر راغلی څارنوال صاحب. خیر اوسئ. ممدو سرګار صاحب سره مې کار و. د غونډې په کوټې کې به وي څارنوال صاحب. مننه کوم. سمه ده، پلټنې ته مو دوام ورکئ. یوه کوچنۍ نښه موږ ته ګټه رسولی شي. لور مې چیرته ده؟ اوس چې وتښتول شوه، په یاد مو شول چې هغه ستاسې لور ده؟ ما ته وګوره، اوس د بیا دبۍ وخت نه دی. نه پوهېږم، سهار راهیسې هغه لټوم. تاسې څه ډول خلک یئ؟ په رڼه ورځ مې لور ستاسې د سترګو په وړاندې تښتول کېږي او تاسې دلته غلي غلي ناست یئ. ها، دا پوښتنه غلط ځای کې کوئ څارنوال صاحب. هر چا چې هغو کسانو ته امر ورکړی، لاړ شئ، له هغوی نه دا پوښتنه وکئ. ته غواړې څه ووایې؟ ها، ممدوحه به هوش راشه، مخې ته د یو څارنوال ولاړ دی. تاسې ډېر ښه پوهېږئ چې زه څه وایم. له پیکاس نه یې پوښتنه وکئ، له پیساګور نه پوښتنه وکئ. هغوی پوهېږي چې رڼا چېرته ده. تاسې خو کلک ملګري یې، کیدای شي چې درته ویې وایي. ما ته وګوره، ته دې له خپل حد نه تېرېږې. خپل حد دې وپېژنه، زه به بیا در سره ګورم. په تمه اوسه ګرانه. څنګه چې دا کیف سره وکړل. تبه کوم دې. لور مې چېرته ده، زر یې راته پیدا که. که په هغې کوم څه وشي نو هغه وخت به زه تا له غاړې راونیسم. اوس تاسې ته وخت نه لرم څارنوال صاحب. ممدوحه، خپل حد کې دې اوسه. څه شي بیا تفاهم نوی خبر دی؟ پیکاس پته ووایه. رښتیا وایې؟ دا دی. اوهو، زما ریا اتفاق. قربان دې شم. دا خبره زموږ ترمنځ وي، زه اوس حرکت کوم. پام کوئ سرګار صاحب. اوه، خبره دی زموږ په منځ کې وي. ښه سمه ده. خیرات دی څارګر صاحب، چېرته ځې؟ بېرته راځم، زر بېرته راځم. سمه ده.
هغه کسان به راورسېږي ته به هم مړه شې ځوانۍ ښکلې خو مجبوره یم چې په دې سر دې وولم محکمه کې خبرې کوي که نه هر څه وایې که نه هغوی به ما ووژني څه توپیر به وکړي که ویې نه وی بیا به موږ تا ووژنو هغه کسانو سره چې دې وکتل څوک ول هېڅوک هم نه ول هیله کوم ما خوشي کوي د ځمکې په سر دې چا سره وکتل څوک ول څوک ول دا څه دي څه دي ها نه پوهېږم د نقشې په څېر کوم څه دی دا کوم وزارت دی ها کوم وزارت دی د سوداګر او صنعتکارانو کوټه یې لیکلې د څه شي وزارت زه وزارت سره څه کار لرم خیري هله زر کوه سکاره راوړه زر کوه د دې ملګري حرارت کم شوی چې حرارت ورکو لاسونه دې ښکته که خبرې وکړه دا د څه شي پلان دی د ترور پلان دی څه دی ووایه وروره والا داسې کومه خبره نه ده وسوځېدم وروره وسوځېدم والله ډېر باد وسوځېدې والله د چرګ په څېر د کباب که څرګړ صاحب د ترور پلان دی نن شپه 9 بجې وزیران ترور کېږي نور نو بس کوئ هر څه درته وایم چېرته او څه وخت اوس ډېره ناوخته ده ووایه خبرې وکړه 9 بجې د اقتصاد او بهرنیو چارو او کورنیو چارو وزیر باندې برید کېږي وای زمریانو په خیر راغلی مهرباني وکئ دننه راشئ په خیر راغلی خوشحاله اوسئ هلئ راځئ نو خبرې جلۍ همدا ده ښکلې جلۍ ده ځواني به یې حیف شي زما پیسې مو راوړې دي واخله او مال پیکاس ویل ډېر ښه مال دی ډېر سلام یې درته ویلې بس نو زه هم ډېر خوشحاله شوم څه وکړو په 2 ډلو وویشل شو موږ نه پوهېږو چې له څه سره مخامخ کېږو که یوازې ووسو کېدی شي بریالي نه شو یوه ته به موږ لاړ شو او بل ته هم نجیب عامر دا دې ښه خبره وکړه ښه فکر دې کړی ثابت آفرین عاکف زنګ وهلی عاکف دی عاکف ته چیرته یې عامر صاحب هیله کوم دا خبرې پرېږدئ یو ډېر عاجل حالت دی ته چیرته همدا اوس دلته راشه عامر صاحب وګوره هیله کوم زما خبره واوره که نه مخکې له وخته زوال نن شپه د کالاکوی په سیمه کې د کورنیو چارو وزیر باندې برید کوي عامر صاحب وګورئ هلته باید ځان ور ورسوئ هر څنګه چې کېږي باید ځان ور ورسوئ ته څه وایې ګوره عامر صاحب ډېر وخت نه لرئ باید بیړه وکئ عامر صاحب قسم کوم رښتیا وایم مجبور یې چې زما په خبره باور وکئ عامر صاحب که نه نو وزیر به مړ شي عامر صاحب هو خیري ته دلته له سمې سره پاتې شه په هغه ډېر پام کوه ښه سمه ده
تاسې هم په ځان پام کوئ خدای در راځه. سره مرسته وکړي اوف کوم راپور چې موږ لېږلی و د هغې پایله هله څنګه بیړه شوه؟ نه وکړئ پوهېږم. حرکت کوو چمتو شئ چیرته ځو امیر صاحب ممدو چیرته دی د باندې لاړه امیر صاحب چیرته لاړ نه پوهېږم هله زر هغه پیدا کړئ سمه ده، امر هله زر کوئ بیړه وکړئ وزغمه رانه لږ څه نورم وزغمه در رسېږم سویل د کورنیو چارو وزیر له ساتونکو سره خبرې وکړه ورته ووایه چې د وزیر د ترور پلان دی امر مو پر ځای کېږي امیر صاحب هله کښېنئ ډاډه اوسه زنګ وهم یوه شېبه غلی شه جلی ته څه وایې څنګه دی لکه چې دا مال دې ډېر خوښ شو که نه دا جلی هم وژنه چې لاړ شو د موټر کې سمه ده بخښنه غواړم ښکلې جلۍ زه مجبوره یم څه وکم نو ټول یوه ورځ مړه کیږو د ځینو کسانو وخت زر پوره کیږي ته څنګه یې خبرې ته دې وګوره وایي څنګه یې څنګه به یم ها سهار راهیسې په ما څه تېر نه شول دې سړي زه بدخته بلم لاس او پښې راته وتړلې غوښتل یې ما په سر بولي او ستا دې پوښتنې ته وګوره ښایم ممدوحه لږ پاتې و چې مړه شم له هغه پرته نوره بیخي ښایم که زه را رسېدلی نه وای هم دا سړی به دې په خبرو وژلی و دا لرې که ممدوحه خوله مې خلاصه که ممدوحه وګوره خوله دې خلاصوم خو ډېرې خبرې بیا ونه کړې سمه ده ما څه وویل ها په ما څه شوي دي هغوی چیرته دي سمه ده وګوره خوله دې خلاصوم الله الله نجیب امر زنګ وهلی بله امر صاحب چیرته یې ممدوحه هغه امر صاحب درانه پاړه راته یو خبر را ورسید هلته لاړم کوم څه دې پیدا کړل انشاءالله رانه به پیدا کړم امر صاحب موږ عملیاتو ته ځو د کورنیو چارو وزیر د ترور خبر مو ترلاسه کړ کار چې د خلاص شو زر د کا د کوی سیمې ته ځان را ورسوه سمه ده امر صاحب سمه ده همدا چې کار مې خلاص شو درځم ما ته وګوره ووایه تا بیا څه کړي دي ها داسې خو نه ده چې نجیب ورور ستا له دې کار نه خبر نه دی همداسې رانه مننه کوې ولې د نجیب ورور ته ونه ویل چې رانه مې پیدا کړه اوږده کیسه ده وروسته به درته ووایم اوس باید لاړ شو خو راته ووایه که نه زه دې څنګه پیدا کړم د زړه غږ ته مې غوږ ونیوه ډېره دې وخندولم رانه ته په رښتیا ښه یې زه ډېره وډاره شوم ممدوحه
یوه شیبه مې هیله له لاسه ورکړې وه لږ پاتې و چې زه یې وژلې وای اندېښنه مه کوه زه چې اوسم په تا به هېڅ هم نه کېږي راځه چې ځو یوه شیبه څه شوي دلته یو کس پروت و دننه چې راتله ما بېهوشه کړی و الله الله ښه نو چېرته به تللی وي رانا راځه ته دننه لاړ شه ممدوحه په خیر راغلی وزیر صاحب خوشحاله اوسئ ډېره مننه کوم ډېر خواشینی یم تاسې ته ډاډ درکوم د دې پېښې فایلین به ډېر ژر ونیول شي هیله کوم صبر او زغم ولرئ د موټر حالت څنګه دی و مرستې ته اړتیا لرو لاره خلاصه کوي پولیس یم بخښنه غواړم امیر صاحب موټر مو خراب شوی دی موږ هم مرستې ته به تمه یو ممدوحه پورته شه ممدوحه پورته شه هسې چیغې مه وهه ستا غږ نشي اورېدلی غلی شه کم عقلې زه ورک شه زه له تا نه هېڅ نه ډارېږم ممدوحه ممدوحه ویې وهه ښه یې ووهه یو څوک یې زما له خوا هم ووهه که یو بل څوک یې ووهم دا به مړ شي هله راځه چې ځو دوی به څنګه شي زه کسان دلته رالېږم اندېښنه مه کوه راځه ښکاره ده چې دا زموږ د دښمنانو کار دی همداسې کارونه یې مادامه کې غازي سیمه کې چورم کې باشباغ کلي کې او قهرمان مارچ کې هم ترسره کړي په دې خبره دې ښه پوه شي موږ د هغوی په دې کارونو ډېر ښه پوهېږو او هغوی به هېڅ کله په داسې عملیاتو سره کردان له ترکانو سره او اولویان له سنیانو سره په جګړه نشي اخته کولی یعنې دا چې 10 کاله مخکې دا فلم چې سینما ته تللی نور به لیدونکي ونه لري مامور صاحب ځه کاکا جان اجازه نشته ځه وزیر صاحب ته یو څه ووایم ځه اجازه نشته بخښنه غواړم اجازه نشته کاکا غواړم اجازه نشته زموږ ملت د هغوی لوبو باندې اوس ډېر ښه پوهېږي هیله کوم او د اجازه هغوی په راکړئ خبرو نه درته مې ویل غولېږي چې اجازه نشته ځه لاړ شه هیله کوم هیله کوم ما ته اجازه ځه راکړئ کاکا جان ځه جنجال مه جوړوه هیله کوم څه کېږي ما ته اجازه راکړئ یوازې یو ځل غواړم ورسره وګورم نه کېږي کاکا جانه اجازه هیله نشم کوم درکولی خیر دی ځه لاړ شه هله هله ثابته زر کوه موټر تیز که ډېر لږ وخت پاتې زر کوه اندېښنه مه کوه رسیږو حیران یم چې څنګه دومره ارامه اوسېدی شي موږ وزیر ژغورو او هغه رزیل به سوری سوری کو ته موټر تیز که ثابته موټر تیز که نجیب امر به څه کړي وي یوازې مننه ترې موږ به کوم هېڅکله محمد ګل پرې نه وهه کړو چې دا کار عملي شي لرې شه هیله کوم کاکا جنجال مه جوړوه ملګرو پیدا کړی ولې نه پوهېږې کاکا جانه دا جنجال مه کار مو جوړوه هېڅ ښه نه دی اجازه راکړئ چې مننه وکړم ځه لاړ شه جنجال مه ملګرو. جوړوه اجازه راکړئ خدای دې له وزیر صاحب نه راضي وي ډېره مننه ترې اجازه کوه ورکړئ چې راشي تاسې ته وایم اجازه ورکړئ چې راشي تاسو څوک یې تاسې ته وایم وزیر صاحب زر له دې ځای بوځئ ملګرو غواړئ څه ووایئ زه به څه زیان هلته ورته څه خبره ده ورسوم ولې دومره شور دی ښاغلي یو سړي جنجال جوړ کړ اجازه ورکړئ چې راشي هره ستونزه چې لري ماته دې ووایي ولې داسې ټیل وهئ داسې به راسنیو ته موږ ملامت کړي راشه راشه ژوندی اوسې راځه ښاغلی ورته. له تا نه ډېره زیاته مننه اوس امکان نه لري چې هغه لرې بوځو څه چې درته وایم هماغه کار وکړئ خبره رسېدله چې ژوندي لږ وخت سره مخ دی څوک چې علویان او سنیان په جنګ اخته کوي هغوی باید مړه شي څوک چې د علویانو باور ته په ټیټه سترګه ګوري آفرین زما ښکلې لورې حالا نو اوس به موټر ته پورته شو بابا سینما ته ځو که نه تا وغوښتل لورې البته چې سینما ته ځو حالا نو لور جانې بابا مامي
مې خولۍ هیره کړې. خیر دا مهمه نه ده، ناوخته به شي لورې. خولۍ مې باید راسره وي کنه ناروغه به شم. زه یې راوړم ښاغلیه. سمه ده، ماشومانو ته قناعت ورکول ډېر سخت کار دی. څه یې وکړه لکه چې مړ شو. هو والا خوارکی لکه چې مړ شو. خدای دې وبخي. وزیر صاحب وساتئ. وزیر صاحب خوندي کوئ. پام کوئ. پام کوئ. وزیر صاحب خوندي کې هیله کوم. وزیر صاحب یو خوندي ځای ته ویسئ. هیله کوم وزیر صاحب خوندي کوئ. ته نو څوک یې وروره؟ من خپل غچا ته نه پام چې ډز ونه کړې. څه غواړې وروره؟ ته وتښته لورې. بیکاره دولت بیکاره وزیر یې. وسلې مو ښکته کړه. ونه خوځېږې کنه دا جلۍ پاشنه. ته خو ښایي که نه څه خو به در باندې نه ښه یم وزیر صاحب، تاسې څنګه یې؟ ستا له برکته وژغورل شو. خو دا څنګه کار و؟ خبره رسېدلی و ښاغلیه، ستاسې د ترور خبر. ډېر شکر دی چې په وخت راغلو. وزیر صاحب ډېر شکر چې وژغورل شوئ. غواړئ دې پیښې په اړه څه ووایئ؟ مالګرو هر څه مو ولیدل، د ویلو لپاره څه نشته. اجازه راکړئ چې پوه شو اصلي قضیه څه ده، بیا به اړین معلومات تاسې ته در وګوره یو څه خو به پیدا کړو. هغه جلۍ خوشې که کنه نو په دې سر به دې وولم. ته دې وسله وغورځوه کنه دا جلۍ به درته په وژنم. لرې لاړ شئ، لرې لاړ شئ. اخوا لاړ شئ، زر کوئ. هله بیړه وکړئ. المسلې مې خوشې کنه دا وژنم. زر کوئ، بیړه وکړئ. څه ته ګورئ؟ سمه ده وروره، ارامه اوسه. سمه ده، ارامه اوسه. لرې لاړ شئ، لاړ شئ. کنه دا جلۍ درته څوک وژنم. دې ډاز نه کوي. تاسې ته وایم شاته راشئ. تاسو ته وایم د دې ځایه لرې لاړ شئ. هېڅوک دې ډاز وړاندې را نه نه کوي. شي. شاته شئ. زما خیر خبره دی، پوه لمسۍ مې شوې؟ خوشې که. زارۍ درته کوم. لمسۍ مې خوشې که. هغه خوشې که. په ځای راشم او ونیسه. که دا جلۍ خوشې کې په تا هېڅ هم نه کېږي. تا سره ژمنه کوم. هو زه دې ضمانت کوم. خو خیر دی، لمسۍ مې خوشې که. وزیره تا ماته د کم عقل فکر کړی. لرې لاړ شئ. زوی هغه خوشې که ژمنه کوم، څه نه درته وایم. هغه غیر قانوني کار هیڅ نه غواړم ممدوحه. وای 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 وای. ښاغلي یو پوښتنه کولی شم؟ صبر وکړه، ته څه کوې؟ کم عقله. تاسو ته 15 دقیقې نور هم وخت درکوم. بیا صبر نه کوم، له دې ځایه مو سیده زندان ته لېږم. صبر وکړه، داسې مه کوه.